یو صحابي دی د مینې محبت واقعه یو صحابي دی حضرت سعد رضی الله تعالی عنہ او حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم په مجلس کې ناست دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم د بختنه کوي اے سعد واده شته کنه نشته واده کړه کنه نه کړه حضرت سعد رضی الله تعالی عنہ انتهایی غریب انسان او انتهایی رنگ نه تک تور په حدیث مبارکاو کې دا الفاظ دي چې رنگ نه تک تور خایست نشته پیسې وسه نشته دغه غټ خاندان سره تعلق نشته حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم د پښتنه کې اے سعد واده شته کنه نشته سعد رضی الله تعالی جواب کوي یا رسول الله صلی الله علیه وسلم واده خو مې نشته ما خو نه کړی واده مال ویل کې څوک راکړي حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته فرمای وی خطا څه چالو کا چلار شه واغه پلانکی سیب لور شه یخت وای چې نبی علیہ السلام را لګلې مته بچی سره نکاح کولو لپاره او خمالدار صحابي ونبی علیہ السلام ورغلو چلار شه ته سوال جواب وکړه چې ته بچی سره نکاح کولو اراده لرم ته ما خپل لور په نکاح باندې راکړه هغه صحابي بس نبی علیہ السلام خبره باندې عمل وکړ لاړو چا کوم کس دی ولا د اختیار وډباولو کس دروازه کولای پښتنه کوي څنګه راته وګورو صاحب ورته په نبی عليه السلام را لګره مې کاله بچی سره د نکاح کولو لپاره اصحابو ته فرمایي خلک صبر وکړه زه کول نه نوځم د خپل خزې سره مشوره وکم چې تعالی جواب درکړي وګوره مشوره کې خیر او برکات وي مشورې نه بعد کوم کار وشي په هغه باندې پکړم نشته نبی کریم صلی الله علیه وسلم تعالی په قران کې حکم کوي وشاورهم فی الامر کله چې یو کار کوي صحابه سره مشوره کوي دا صحابین نه وته کورلا کور کې خپل خپل سره مشوره وکړه یاره کس راغله موږ بچی د نکاح بنیاد باندې موږ د خپل بچی ورکو کنه ورکو هغه خپل کې مشوره وکړه چې راسنه موږ د خپل بچی ورکو ورسته موږ بچی سره وخت نه تیروي ځان د غاډي جوړ شي اجوان دې خطر نشي واسه نه چې په دمانه کې نبی عليه السلام خپه شي نو دنه بهتره ده چې موږ هغه ته انکار وکړو خپل بچی وته ور سره وروتلو صادر رضی الله تعالی عنہ ته وې سات خپه نشي موږ ته خپل بچی په نکاح نشو کولای لہذا ته واپس یو کا واپس لاړ شي وې زه صحیح شو نه سمه بس حضرت صادر رضی الله تعالی عنہ واپس روان شو خپل بچی ته پته ولګیدل بچی ته پښتنه کې ابا جان څوک راغله او په څنګه راغله بچی سات راغله او تا د نکاح اراده سره راغله او نبی علیہ الصلوۃ والسلام را لګله اوس ګوره دغه مینا محبت سمره نبی علیہ السلام سره دا بچی دی ابا جان ته څومره انتهایی غلط کار وکړو د پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام را لګله شوی کس چې هغه ما پر منتخب کولو تا چې کوم دی واپس کړو زر لار شو زر راواله زه سره خپل ژوند ته راول لپاره تیار یم زه رنگ ته نه کسم چې رنگ یې تور دی زه کور ته نه کسم چې کور نشته زه پیسو ته نه کسم چې پیسې نشته زه صرف په دغه ته نکاح کوم چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام را لګله د مینه محبت دا وی زما عزت دته عشق لګیږي چې خپل ټول ژوند یو داسې کس ته راول چې نه خواهش ته نه وسره پیسې ته نه کور ته صرف په دغه چې نبی علیہ السلام را لګله او نبی علیہ الصلوۃ والسلام را لګله شوی کس هم داسې نشم لګله وزو سره تیار یم نکاح کولو ته سړی پسې منډه منډه حساب ودرېږه مخنه غواړم ما نه غلطی شوی ما بچی تاسو نکاح کولو ته تیار یم زه تا د خپل بچی په نکاح سره ورکوم نکاح وشوله چې نکاح وشوه اوس دی خو غریب حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم صحابه ته د سات واده د سره نه کورس ته نه سره پیسې ته لګ مدد وسره وو صحابه خو په دین باندې مین وو واغه ته د آخرت پته و چې په آخرت کې موږ الله پاک په دې باندې څومره اجر راکړي زه خبره زموږ ډیره معذرت سره کوم الحمدلله دې خلک ډیره گزاره کوي دې ماشاءالله خلک ډیر خولي دي خو عام مسلمانانو خبره کوم چې موږ عام مسلمانان د یو بل مسلمان رور سره 100 روپے امداد نشو کولای وډمانو باندې د دې مافي په زناکارو باندې په غلطو کارونو باندې زرونه پیسې شنلې شو خو لیکن یو غریب مسلمان سره مدد نشو کولای نو چې کله نبی علیہ الصلوۃ والسلام صحابه ته اعلان وکړو وای سات واده لګ امداد سره وکړو نو صحابه په دین مینو دی الله د صحابه سره مینا وا دی الله دین سره مینا وا دی الله رسول سره مینا وا یو صحابي راځي ساتي وې سات ما پلان کې ځای کې کور دی بس کور غونډه تاسو ول دا نه چې اورې زرا دوره بس شوې تا وخت شو بل صحابي راځي ها ما طرفه پیسې واخله ها ما طرفه درهم واخله
بس چې خې پیسې ورته راغونډې شولې. نبی علیه السلام ولګلو ولاړ شه او ناوې اوس راغلې ده، ناوې کور کې په انتظار ده، رخصتي شوې ده، دی ولګلو بازار ته چې کم ضرورت سامان دی کور کې دیګی لګېږي، کاسې لګېږي، سمڅه لګېږي، وخت مطابق کم ضرورت سامان کور کې لګېږي ځان ته ټول واخله او ځان ته یې راوړه کور. ښځې کپړې لګېږي ځان ته کپړې اخلي چک کېږي پې وکړه. حضرت سعد رضی الله تعالی عنه مې لاړو بازار ته سودا پسې. اوس دوکانونو باندې ګرځي، ریټونه میټونه معلومه شي نه خوښوي. په دې ټایم کې اعلان کېږي او کس سور په آس باندې روان دی، حي علی الجهاد، حي علی الجهاد. جهاد ته راځو، رسول الله جهاد ته ووتلو، جهاد میدان نه راوځو. اوس د سره پیسې سره لاس کې ځوانه ښځه چې مخکې ورته چا واده نه ورکولو، ښکلې ښځه ورته په کور کې انتظار کوي. واده شوی، نکاح شوې ده. خو دا سوچ کوي چې دا خو ډېره بې غیرتۍ خبره ده چې د الله رسول هغه په میدان جنګ کې جنګېږي او زه چې کوم د ځان له واده سامان اخلم زه په کور کې خپلې ښځې سره وخت تېروم. دا خو شرم او افسوس خبره ده. ډایرکټ ومال ته چې کومې پیسې ورسره وې په پیسو باندې ځان ته د جنګ سامان واغستلو او مخې چې کوم دی پټ کړلو او میدان جنګ ته لاړلو او ښه په بهادرۍ سره وجنګېدو. کتابونه لیکي د کفارو کې سمې کرښې وښکلې، د کفارو صفونه چې کوم دی تتر بتر کړل او تر دې چې په خپل هم ښه زخمي شول او اخر ده چې شهید شول. حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم په میدان جنگ کې زخمیان او شهیدان ګوري. کله چې دا وکتل مخ یې پټ دی، نبی کریم صلی الله علیه وسلم یې مخ څرګندوي چې مجاهد شهید شوی را سره. حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې کله داسې د نبی علیه الصلاة والسلام سترګو مبارکونه اوښکې روانېږي، جاړي. بیا نبی علیه الصلاة والسلام په مخ مبارک د خندا سره راغلل، مسکی شولو او بیا نبی علیه الصلاة والسلام مخ مبارک واړولو. صحابه د نبی علیه السلام نه پوښتنه کوي و یا رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه جاړه او د خندا او د مخ اړولو خبره واقعه مونږ ته بیان کړه چې څه وکړه. نبی علیه الصلاة والسلام ته فرمایي وایي جاړه مې په دا وکړله چې دغه نن د واده ورځ وه او ډېر زیات انتهایي خپل واده ته خوشحال و. نو دا چې کله وفات شولو نو ما سترګو کې اوښکې راغلې. وایي مسکی په څه خبره شولې؟ وایي مسکی په دا شولم چې دلته دنیا کې خو چې ښځه پاتې شوله خو جنت حورې چې کوم دی د لپاره راغلي دي. نبی علیه الصلاة والسلام د صحابو ته فرمایي وایي مخ مې په دا واړولو چې کومې حورې راغلې وې خپل منځ کې سره جګړه غوندې وه چې یاره زه سره پهله نکاح کوم، زه سره پهله نکاح کوم. په هغې کې چې کوم دی د هغې یوې حورې خپه ولیدلی شوله نو ما ترې نه سترګې واړولې. او زما عزتمندو دغه صحابو ته دغه مقام الله جل جلاله په کومه خبره ورکړی و؟ صرف او صرف په دا وجه ورکړی و چې د حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره یې مینه محبت و او په صحیح معنو کې یې سره مینه محبت